تحمید کو پدی خبر باندې د یو ډیر ښکلی عظیم شان اجتماع باندې بس دا الله تعالی زمونږه د مرګرو دوستانو په لاس باندې وکړو او په کثیر تعداد باندې چې تاسو وینئ د دې نه زیات خلک بار ګرځي را ګرځي دا ځای دا پنډال دوه ځله تنګ شو دې کې نیکان عالمان اولیاء الله بزرگان او زمونږ په دې سټیج باندې ناست زمونږ ډېر لوی معزز خلک چې سات په سات باندې د هغې نمونه اخیستلې کېدل خصوصا زمونږ مشر او چې زما د مشر رور په حیثیت باندې دی او ما ته هم د کشر رور په حیثیت باندې ګوري او زما د زړه نه په هغه باندې زړه خوږېږي د هغه په تکلیف او په مصیبت باندې او زمونږ د علاقې ښکلا او د دې ټولې کې پی کې بلکې د ټول پاکستان ښکلا حضرت زینۃ المحدثین شیخ الحدیث حضرت محمد ادریس صاحب زما استاد محترم انشاءالله رستو را روان دی دیر بابا جی صاحب او یو چیز شروع کم نو دا وقت ما طول پا دی باندی لگی دا منگا طول معزز و محترم اللہ تعالی دی تاسول خیر و برکت در کی دا دا اللہ تعالی لی احسان دی چیز من پا دی کلی که اللہ تعالی زمون دا مدرسی کو صورت کی دا علم دا ظاہر و دا علم دا باطن دا مشایخ و دا اولیاء الله پا دعا سر یو مرکز کلو کردی دی سخت کال زمون تقریبا 120 تعداد پوری مفتیان صاحبان دا دوان و تخصصون چه فقه و حدیث دی سلویخ کسان دا دا دور حدیث او پا گرم تعداد سر چه تقریبا دا سلویخ تو نزیاد تی دا حافظان او دا دا تجوید نفارق شوی دی دا تقریبا 2500 کسان دا دا دورو او د تخصصات استاسو په دعا سر الله تعالی برابر کړي دا ستاسو د مرګرو دوستانو دعا ده دا ستاسو اخلاص دی زمونږ مدرسه ستاسو په اخلاص باندې چلیږي ستاسو په دعاګانو باندې او د بزرګانو او د اولیاء الله په دعاګانو باندې چلیږي مدرسه کې به انشاءالله نور تعمیر هم زمونږ انشاءالله جاری وي او انشاءالله زمونږ د الله نه امید دی چې دا به انشاءالله ستاسو دعاګانو سره زمونږ د دې مشرانو په دعاګانو سره ان شاء الله الله تعالی خیر او برکت ورسوي شریکدار دي بیا موږ د خپلې مدرسې د خپلې انتظامیې نه دا دونه لوی مجلس چې جوړ شوی دی دا دوه کاله دا زموږ په دې مدرسه کې یو تېر کال خو چونکې زموږ دا ځای ډېر زیات کم و کم هم نو دا ډېر ځای دی آبادي پکې ډېره ده او دا چې غټ داغ نو دا جمع زموږ ډېره زیات دی نو موږ دا مشوره وکړه خو دا ځای کنټرول کول دا ډېر زیات تکلیف واړي ځکه دې کې دوه درې ورځې مسلسل ډیوټي شو دوه درې ورځې مسلسل د دې انتظام شو نو زه د خپلې مدرسې د خپلو دوستانو د مدرسینو ډېر زیات شکریا ادا کوم خصوصا چې زه نوم نه لرم نو دا مې احسان فراموشي وي زمونږ ډېر زیات زما ډېر زیات محبوب او دوست مرګري او شاگرد او مرید پیر محمد اکبر صاحب او دا اغا ٹیم قاری صدیق صاحب عمر باچا قاری صاحب زمونگا شیخ محمد اللہ صاحب او زمونگا شیخ ولی شاہ صاحب نور مرگری دوستان دل دوی خصوصا شکریہ ادا کو اللہ تعالی دے دوی لخیر و برکت پر کی او دے دوی لسائل اللہ تعالی بخبل دربار کے قبول مندور کی نور دو تقریب نکو ماں زگا چی بخبل زیکی چولی نخرسی گیزو ٹول کې دې کې کې ګرځم ما ټولې صبح کې ګرځم ما د ستار باندې کوم تاسو اوره اوس حق د دیدار غلې چې زمونږ د مرګري دوستان دې خپل تقاریر کې و هم لګ راغلي لري خو یو څو کړه ته ذکر به ان شاء الله په نسبت قادری چې شتي سره یو درې سلور کړه ته لا اله الا الله الا الله الله بیا یو 15 منټه یا 3 منټه مراقبه بده نقشبندی کو چې الله تعالی په دې مجلس کې خیر او برکت واچي ان شاء الله اول ذکر مد لا اله الا الله پس سری علی قادری چشتی سرکو لا اله الا الله لا اله الا الله لا وای لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله
إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله جل جلاله الله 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 جل جلاله يقدم انت مراقبوك لحضر مفتي محمد فريد الشيخ دا بركاته احمد جان سيد 50000 جلاوي پر نسبت سرا خير و فیض پر مجلس کی راضی نور مبدا او حیا ذات دا الله دی و سلسلی صاحبان قاقی که قوت و طاقت و برکت لری و ایسی لالا لطرف نور را روان دیگی رونو تا او زمون دا زرون دا پزر کی ہوئی چه الله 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 الحمد لله اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين وبحرمة السيد الابرار وصلى الله عليه وسلم.